چې دا غزوه موته په 8م کال د هجرت د نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې شوې ده او غزوه موته ورته ولې وایي دا موته دغلته کې په شام کې د یوې علاقې د یو ځای نوم و مقام بلقا کې یو ځای و هغې ته به یې موته وي نو ځکه ورته غزوه موته ویلی شي نبی علیه الصلاۃ والسلام بادشاهانو ته د دین اسلام دعوت ورکول شروع کړو خطونه به سفیرانو له ورکول یو بادشاه ته به د دین اسلام دعوت ورکو نو چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام د دغې علاقې چې کوم بادشاه و هغه ته د دین اسلام دپاره د دعوت ورکولو دپاره خپل سفیر ته خط ورکړو چې دا هغه ته ورسوه نو د دغې علاقې د بادشاه چې کوم ګورنر و د هغه نوم شرجیل و دې شرجیل دغه سفیر شهید کو سفیر نوم حارث بن عمر رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام دله خط ورکړو چې دا ته ووسه نو د حارث بن عمر رضی الله تعالی عنہ شهید کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې باندې ډیر زیات خفه شو چې نه د سفیر ته خو تر ننه پورې چا سویلی نه دي د دې نه بعد خو به د سفیرانو دا ژوند هم په خطره کې شي خلک به یو بل ته دعوت هم نشي ورکولی نبی علیه الصلاۃ والسلام د صحابه کرامو د 3000 کسانو جماعت تیار کو ویلاړ شي دغه علاقې ته او د موتا په طرف باندې روان کړو نبی علیه الصلاۃ والسلام د 3000 کسانو امیر زید بن حارثه رضی الله تعالی عنہ مقرر کو او بیا یې وفرمایل وی کو زید چرته شهید شو نو بیا به جعفر بن ابي طالب د دې لښکر امیر وي او کو چرته جعفر هم شهید شو نو بیا به عبد الله ابن رواحه د دې لښکر امیر وي دې غزا ته غزوه جيش الامراء هم ویل شي غزوه جيش الامراء ځکه په دې کې نبی علیه الصلاۃ والسلام 3 امیران مقرر کړي وي اول به زید بن حارثه امیری کو دې شهید شو دنه ورسته به جعفر امیر وي کو دې شهید شو دنه ورسته عبد الله ابن رواحه امیر وي کو دې شهید شو بیا د مسلمانان په خپل خوخه ځاله امیر مقرر کی او نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې سره روان شو او سپینه جنډه راواغسته او زید بن حارثه له ورکړه وی دا جنډه بستا سره دا ستاسو جنډه ده سپینه جنډه ده ځان سره واخلې دا د امن جنډه ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ویلم به هغه علاقې ته او هغه ځای ته ورشه په کم ځای کې چې زموږ صحابي شهید کړي زموږ سفیر شهید کړي حارث ابن عمر رضی الله تعالی عنہ چې کم ځای کې شهید کړي هغه ځای ته ویلم به لاړ شي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل وی اول بدی خلق له اسلام دعوت ورکړي اول ورته جنگ سره مکوي وای ورته مونږ راغلی یو مونږ تاسو له د اسلام دعوت درکو تاسو زموږ صحابي شهید کړي هم مونږ درته بیا موي مسلمانان شي کو اسلام وروړو فبها اس ورته موای او کو اسلام را نه وړو بیا د الله نه امداد غواړي jihad شروع کوي بیا سره jihad شروع کوي او نبی رسول الله د صحابه کرامو سره په خپل روان دي د سنیت الوداع مقام پورې ورسېدو د لښکر سره په خپل روان دي الته چې ورسېدل صحابه کرامو ته ویل لګي سار شي زه یو څو خبرې کول غواړم نبی علیه الصلاۃ والسلام فاسدو خطبه ویلله او بیان شروع کو وی زه تاسو ته چې د الله نه ویریږ زه غزاله زه خو ګوره تقوا فرې نه دی فرزګاری فرې نه دی د الله نه یره کوي او د خپل ملګرو خیال ساتي د خپل ملګری خبرګيري اخلي او د الله په لار کې jihad کوي ګوره د بل خبرې د پاره نه jihad لزی خو صرف نیت په د اعلی کلمت الله وي چې د الله کلمه اوچته شي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی خیانت او دوکه بنه کوي او بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی واړو ماشومان خزي او بوډاګان دا بنه قتلوي د درې قسم خلکو ته بسنه وایي بچو ته بسنه وایي زنانو ته بسنه وایي او بوډاګانو ته بسنه وایي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام رخصت کړ دغه ځنوي زي تاسو غزاله چې کله غزاله روانېدل عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی په جړا شو خلک حیران شو چې دی ولی جاړي
دی ولی جاړي. عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی فرمایل وی اما والله ما بی حب الدنیا، قسم په الله زما د دنیا سره مینه نشته چې زه د دنیا د مینې د وجې نه جاړم. تاسو به چې عبدالله ابن رواحه چېرته په دنیا پسې جاړي، جنګ له روان دی. نه زه په دنیا پسې نه جاړم، خو ما د نبي علیه الصلاة والسلام نه د آیت مبارکه اورېدلې دی چې وان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیه، چې جهنم باندې به هر انسان تیریږي، هر انسان به په جهنم تیریږي، خو مسلمانان به پې پارځي تیر بشي، جنت ته ورشه، کفار به پکې پاتې شي. ما ته پته نشته دی چې جهنم ته ور داخل شم نه چې وزم به بیا څنګه، په جهنم مې لاره ده، جنت ته به ځم خو نه پوهېږم چې جهنم ته داخل شم چې وزم به بیا څنګه. په دې خبره باندې جاړم. نبی علیه الصلاة والسلام د صحابه کرامو نه رخصت شو او عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه روان شو او صحابه کرام سره روان دي. عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه ورته اشعار وایي. خلق ورته وی کنه عبدالله ابن رواحه الله دې په خیر او په عافیت باندې واپس راولنو، الله دې روغ جوړ راولا. عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی اشعار شروع کړو، وی تاسو ما ته وایي چې الله دې روغ جوړ راولا او زه د الله نه دعا کوم چې الله ما ته مغفرت نصیب کا او الله په دې جنگ کې په ما داسې زخم ولګو چې هغه زګونه کوي. دا کم ځای نه چې ډیره وینه بهیږي نه دا وینه داسې زګ وږي که نه. وی زه خو د الله نه دا دعا غواړم چې الله مال په دې جنگ کې داسې زخم راکړه چې دا وینه پې زګونه وکړي، زګونه، او الله ما هلته شهید کړي. زما د واپسۍ دعا تاسو مه کوئ. بهرحال صحابه کرامو سره روان دي او عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه اشعار وی چې کله شرجیل ته پته ولګېدله چې د نبی علیه الصلاة والسلام صحابه کرام را روان دي دې علاقې ته، نو د 1,00,000 فوج یې تیار کو. 1,00,000 یو طرف ته سودی 3,000 بل طرف ته سودی 1,00,000 فوج تیار کو د اسلحې نه ډک. هرقل بادشاہ ته خبر ولېږو مال لږ نور فوج پکار دی، نو 1,00,000 فوج ولا هغه راولېږو. د دې طرف نه 3,000 صحابه کرام، د هغې طرف نه 2,00,000 فوج، هغه بالکل د اسلحې نه ډک. دا مخې له ووتل چې صحابه کرام دغې ځای ته ورسېدل او فتح ورته ولګېده چې شرجیل زمونږ خلاف 2,00,000 فوج مخې ته ودرولی دی. نو مشوره یې وکړه، وی نبی علیه الصلاة والسلام ته خبر لیږو. بیا به نبی علیه السلام فرمایي چې ما ته خو ولې نه وي خبر ورته لیږو چې د الله پاکه پیغمبره موږ له خو 2,00,000 فوج مقابلې له راوتی دی او هغه هم د اسلحې نه ډک دی، موږ صرف 3,000 کسان یو. څه وکړو؟ جهاد وکړو، واپس شو، واپس در شو کو جهاد وکړو. عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه فرمایل وی بالکل نبی علیه الصلاة والسلام ته موږ د دې خبر نه ورکو. وی ولی؟ وی قسم په الله دا خو هغه شی ده چې د کوم شي تاسو انتظار کو، دا خو هغه خبره ده. تاسو به د شهادت تمنا نه غوښته، نو شهادت خو مخې ته موجود دی که نه. ولې موږ په شاکی کو نبی علیہ السلام ته خبر لیږو؟ نه بالکل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر نه لیږو. وی موږ ته 2 خوشحالۍ به ضرور په دې 2 خوشحالو کې یو میلاویږي. په 2 خوشحالو کې موږ ته خوشحالي ضرور ده، یا به غازیان جوړ شو یا به شهیدان شو. 2 خوشحالۍ دي کنه، یا به غازیان جوړیږو یا به شهیدان جوړیږو او موږ د دې دواړو تمنا کوو. نو بیا نبی علیہ السلام ته سره خبر لیږو چې موږ جهاد وکړو کو نه کو. ټول صحابه کرام بس خبره خو دغه ده کنه، موږ شهادت د الله غواړو. نو چې شهادت غواړو بیا جنگ ولې نه کو؟ بهرحال 3,000 لښکر دا مخامخ شو د 2,00,000 کسانو سره. دا د اسلام زور په هغې زمانه کې 3,000 کسان مخامخ شو د 2,00,000 کفارو سره او جنگ شروع شو. جنډه د زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه سره وه، هغه شهید شو. چې جنډه ته ورته ویده نو جعفر رضی الله تعالی عنه جنډې ته لاس کو، ډایرکټ جنډه جعفر رضی الله تعالی عنه راواغسته او جعفر رضی الله تعالی عنه د کفارو منځ ته ورودانګل. جنگ کوي جهاد کوي، حتی در دې پورې چې اسی زخمی شو وی نور زما اس مخې ته نشي تللی، د اس نه راکوش چې راکوشو نو توره یې راواغسته، د اس ته خپې والې، خپې ورله کټ کړې. د خپې ولې اس له کټ کولې؟ خپې ورله ځکه کټ کولې زه خو اسې شهید کېږم، خو چې دا اس مې د دوی په کار خو رانشي که نه. اس به زمای د مسلمانانو اس پی او د کفارو په لاس کې به ورشي، نو د مسلمانانو خلاف به بیا جنگ شروع کړي. نو هغې اس له خپې والې چې د مسلمانانو خلاف نه استعمالیږي، هغه له د سوی کټ کړي
او مخې ته وروتو او اشعار یې شروع کړو زه خو هغې جنت له راتلونکي یم چې د کوم جنت ما تمنا کوله زه خو هغه جنت ډېر نږدې یم او جنګ یې شروع کړو نو په کوم لاس کې چې جنډه نیولې وه که نه هغه لاس ور یو کافر په توره ووه نو زر یې په بل لاس کې جنډه ونیوه ځمکې ته یې پرې نه ښودله ځمکې ته یې جنډه پرې نه ښوده نو بل کافر راغی دا بل لاس یې وله ووه چې ویلي وو نو دواړه لاسونو نه خو داسې صرف موټي پاتې شو که نه سنګلې پاتې شوې نو دا جنډه یې صرف په سینې پورې ډایرکټ داسې ونیوه منګولې کټ شوې جنډه یې ډایرکټ په سینې پورې ونیوه چې په سینې پورې و بل کافر پې ګزار وکړو چې وایي کو شهید کړو عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی منډه کړه جنډه یې ترې نه راواغسته چې جنډه یې ترې نه راواغسته عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی جعفر رضی الله تعالی عنہ چې که نه نو حدیث مبارک کې راځي وایي د ده لاش چې وکتی شو که نه نو لسکم سل زخمونه پیو لسکم سل زخمونه پیو او دا لسکم سل زخمه چې دا ټول په سینه خوړلي وو په شا یو زخم هم نه په شا یو زخم نه دا ټول د مخې طرف نه خوړلي وو دا ټول زخمونه یې مخکې نه خوړلي وو عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی عنہ جنډې ته لاس کو او جنګ یې شروع کو چې څنګه روان شو که نه نو د تره زوی وله ورغې داسې د هغه سره پوټې و د غوښې په لاس کې هغه تره زوی وله ورکړو وی امیر صاحب امیر زموږ محترم ډېره فاقه در باندې تېره شوې ده اوس مخکې کفارو ته ور روانې په دې اړوکې باندې لږه خوله و چې د ګېټې ته داسې لاړ شي چې لږ طاقت درته راشي نو عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی هغه نه دا غوښې دا پوټې داسې واغستو چې داسې څنګه خولې پې کېښو داسې وی چوپو چې وی چوپو ډایرکټ ورته وکړو وی ښه زه به د غوښې پوټې خورم دلته مسلمانانو باندې تکلیف شروع دی او زه به د غوښې پوټې خورم هغه یې ورته وکړو مخې ته شو چې مخې ته شو یو ګزار پې کافر وکړو دی زخمي کو عبدالله بن رواحه رضی الله تعالی عنہ زخمي شو چې دی زخمي شو که نه نو دی لږ خپنیولی شو داسې لږ انسان دی که نه لږ تردد خو راشي که نه چې مخکې اوس ورشم که ور نه شمه دی لږ خپنیولی شو چې خپنیولی شو نو د خپل نفس ته یې وویل وی ای نفسه ته ما د جنت نه وروستو کوي ته ما د جهاد نه وروستو کوي نه ډایرکټ ورمخکې شو او ورمخکې شو عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ جنگ شروع کو حتی در دې پورې چې عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنہ هم شهید شو هلته یو صحابي ورمنډه کړه هغه ته جنډه راواغسته چې هغه راواغسته هغه آواز وکړو وی ای مسلمانانو جنډه خو ما راغستې خو ځان له زر امیر مقرر کړي چې دا جنډه ورله ورکمه امیر زر ځان له مقرر کړي نبی علیه السلام فرمایلي کو عبدالله ابن رواحه شهید شي بیا ځان له امیر مقرر کړي جنډه ما راغستې امیر ځان له مقرر کړي هغې ورته زموږ د طرفه ته هم امیري ته امیري بس تا جنډه راغستې ته امیري هغه وایي زه د دې طاقت نه لرم زه نشم کولی هغه دا جنډه زر راواغسته خالد بن ولید رضی الله تعالی په لاس کې ورکړه خالد بن ولید په لاس کې ورکړه وایي تر جنګ ماهر ډېر زیات او دا جنډه ته سمبالولی شي خالد بن ولید رضی الله جنډه واغسته خو زه دا نشم کولی ټولو مسلمانانو وایي ای خالد بن ولید زموږ امیر ته یې زموږ امیر ته یې دلته نبی علیه الصلاة والسلام منبر راوغوښتو چې منبر ته څنګه اوخت که نه جو الله تبارک وتعالی پردې لرې کړې هغه د غزا میدان ته الله تبارک وتعالی مخې ته کړو داسې نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل وی زید ابن حارثه جنډه راواغسته خو شهید یې کړو راله دا هغه د نبی علیه السلام هغه صحابي دی چې نبی علیه السلام په بچیتوب نیولی و که نه خلک به ورته زید ابن محمد وي بیا هغه منه راله نو زید ابن حارثه شو د باندې نبی علیه السلام ډېر زیات مینو زید ابن حارثه یې راله شهید کو وی جعفر راغې جعفر هغه ته جنډه واغسته خو جعفر یې رالم شهید کو وی جعفر چې دی وی الله وله وزر یې ورکړه په جنت کې د فرشتو سره الوزي تیار په جعفر تیار ورته وي که نه الوزي ځکه دواړه منګولې کټ شوي که نه د هغې په بدل کې وله الله دوه وزر یې ورکړي وی د فرشتو سره په جنت کې روان دی الوزي وی عبدالله ابن رواحه هم جنډه راواغسته خو عبدالله ابن رواحه یې رالم شهید کو چې کله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل که نه وی جعفر زید ابن حارثه هم جنت ته لاړ جعفر تیار هم جنت ته لاړ وی زید ابن حارثه جنډه راواغسته او هغه هم شهید شو نبی علیه السلام لږ غلی شو لږ غلی شو داسې صحابه کرامو سره فکر پیدا شو چې د نبی علیه السلام خو د دوو صحابه کرامو متعلق فرمایل چې جنت ته لاړ خو د عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی متعلق ونه ویل چې جنت ته لاړ غلی شو ګوره چې د هغه نه څه غلطي شوې ده کو څه غلطي دې شوې ده کو نبی علیه السلام چې داسې سر روچت کو د سترګو نه یې اوښکې بهیدې هم په جنت کې په تخت باندې ناست دی خو تخت یې ړکېږي تخت یې ړکېږي
د سرو زرو په تختونو 3 واړه کېناستل خو د عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی تخت ړکیږي صحابه کرامو ته تپوس کوي د الله پاک پیغمبره د عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی دا تخت ړکیږي ولی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایلی وی داغه پزله کې لک تردد راغی ځکه چې دل خپنیول شو چې مخکې لاړ شم کو لاړو نشم د هغه وجه نه د هغه تخت پس شو پړه کېدو شو دا سکیږي ښه کله ناکله د عمل د تردد ځکه چې الله ته څومره نږدې که نه الله تبارک وتعالی دومره په معمولي خبره باندې بیا څه کېږي خفه کېږي نو عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنهم جنت ته لاړو خو د هغه تخت لږ ړکېږي د هغې معمولي تردد د وجې نه داسې وشو محمود غزنوي چې کله هندوستان فتح کړو که نه د هندوستان فتح کو نو الته چې کوم غټ مندر هغې ته دننه شو ټول بوتان یې مات کړو محمود غزنوي دا په بوت شکن باندې مشهور که نه ټول بوتان یې مات کړو نو چې کله غټ بوت یې ماتو که نه نو د هغې ځای ټول منجوران ورته راټول شو په جړه پریاد شو ته وي دا بوت راله مه ماتوه ته چې څومره مال غواړې هغه موږ درکو خو دا بوت مه ماتوه وي دا څومره دا غټ بوت چې دی که نه دی اوتله د ده مقدار دله موږ زر درکو سره زر درکو د وزن مطابق موږ سره زر درکو خو دې مه ماتوه نو محمود غزنوي د خپل شورا کسانو سره مشوره وکړه هغې ورته وي امیر المؤمنین دې څه شي له ماته یو بوت دی جو پرېږدوئ څه له ماتئ نو د دې مطابق چې موږ ته سره میلاو شي په دې خپل لښکر به یې خرج کړو ډېر به مالدار شي او ډېر اصلاحي به پرې والو نو بوت څه له ماتو په دې کې یو کسو دا هغه ورته دا وویل مسعود غازي نوم مسعود غازي هغه ورته وی محمود غزنوي تر اوسه پورې بوت شکن وي ګورې او که سره زر دې پرې واغستو نو بیا به بوت فروش شي بیا بوت فروش شي بوت شکن به نه محمود غزنوي لکه دا خبره دې ټیک وکړه خو غرمه ټایم او سترګې ورلې چې سترګې ورلې اوس خوب ویني محمود غزنوي خوب ویني وایي زه مړ یم نو جنت ته روان یم نو چې جنت ته روان یم څه فرشتې رالي زه د لاسه ونیومه نو جهنم ته یې روان کړم هغه نورې فرشتې ورته وایي چې ولې دی جهنم ته زموږ نه بیایي وایي هغه ورته وایي چې دا بت فروش دی ده خو بوتان به خرڅولو دا بت فروش دی موږ جهنم ته ځکه لیږو نو هغه نورې ورته وایي نه دا خو بت شکن دی ده خو بوتان مات کړي اوس د فرشتو پسې دا جګړه ده یو وایي د بوتان خرڅ کړي دي موږ جهنم ته بیایو هغه نورې فرشتې وایي نه د بوتان مات کړي موږ چېرته بیایو جنت ته بیایو د محمود غزنوي چې سترګې وغړې دي که نه وایي نه حکم یې وکړو دا غټ بوت مات کړه دا غټ بوت مات کړئ دا خو زما په زړه کې صرف معمولي غونته خبر راله چې پرې به یې د دوی راله پیسې راکوي د هغې د وجې نه زه جهنم ته روان شوم ګوره د معمولي تردد د وجې نه الله ورله تنبیه ورکو معمولي تردد د وجې نه نو دا مات کړئ نو چې څنګه غټ بوت یې مات کو که نه هغه دننه ټول د جواهراتو ډکو هغه بوت د جواهراتو ډکو هغوی چې ورله څومره زر ورکول د هغې دوچن په دوچندۍ پایبوت کې دننه پراتو قیمتي څیزونه پراته نو هغه ورته یې وګوره الله تبارک وتعالی بت فروش هم نه کړم بت شکن هم کړم او هغه مال راته هم د غازیانو دپاره میلاو شو نو عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه هغه تخت نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل داسې اوړه کېدو ولې اوړه کېدو ځکه به هغه کې معمولي غونته څه راغلې وه تردد راغی چې مخکې لاړ شم که مخکې لاړ نه شم بیا نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایلو یوه ستوره چې ده نو هغه د الله تورې په لاس ورله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل یوه ستوره د عبدالله ابن رواحه نه چا واغسته د الله تورې لاس له ورله نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل خالد بن ولید چې دی هغه توره واغسته او دا د الله توره ده خالد بن ولید څه دی د الله توره ده بیا دعا وغوښته اللهم انه سیف من سیوفک الله خالد بن ولید خو ستا د تورو نه یوه توره ده خالد بن ولید ستا د تورو نه څه ده هغه ته چې دا سیف الله لقب میلاو شوی دی خالد بن ولید ته دا ورته په غزوه موتا کې میلاو شوی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی اللهم انه سیف من سیوفک الله دا خو ستا د تورو نه یوه توره ده نو ته مدد وکړه دا دعا وغوښته نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ پلاس کې تقریبا اوه توري ماتې شي او اتمه توره چې بیا د یمني توره واغی لاس ته کړه که نه چې لاس ته یې کړه نو 2 لاکه لښکر یې په تیښته کو
ځکه یو ورځ جنگ وکړو خالد بن ولید رضی الله تعالی چې یو ورځ جنگ وکړو کنه چې سباله شو د لښکر ترتیب بدل کو مخکې چې کم کسانو هغه شاته راواړول شاتني چې کم کسانو هغه مخکې کړو دا ولې دا چلو کو ځکه چې دا مخونه ناشنا کول هغوی ته چې کفارو ته هغه نوي مخونه سباله مخامخ شو نو هغوی د مسلمانانو د امداد دپاره خلک راورسېد د مسلمانانو د امداد دپاره خلک راورسېد هغه 2 لاکه لښکر یې څه کو پس پاک او ویزغله دا یو غزا وه دا په تاریخ د اسلام کې ډېره یو عجیبه غزا راغلې ده چې 3000 کسانو 2 لاکه کسان زغلولي دي او مال غنیمت یې ترې راوړی دی 3000 کسانو 2 لاکه کسانو ته په سپایي ورکړې هغه یې په تېښته باندې مجبوره کړي دي دا ولې دا څه وجه وه دا کم طاقت په هغوی کې دننه چې هغوی دومره بهادر وو طاقت صرف او صرف دا چې د هغوی عقیده مضبوطه وه موږ وایو که نه جنت شته جهنم شته خو دا خبره د کم ځای پورې ده د ژبې د سره پورې د کم ځای پورې ده د ژبې د سره پورې دا صرف په ژبه موږ وایو جنت شته او جهنم شته دې خبرې دننه ځای نه دی نیولی کو چېرته دې دننه ځای ونیو د بیا د مسلمان نه بهادر انسان په مخ د ځمکه نشته دی هغې ته پته وه چې موږ دغلته کې دا مرګ نه دی دا زموږ همیشه ژوند دی دغلته کې په دنیا کې مړه کېدل دا همیشه ژوند لتله دي دا د الله نعمتونو لتله دي ته دې ځای نه واپس کېدل همیشه عذاب لتله دي د هغې دا عقیده جوړه وه نن مسلمان وایي جنت شته جهنم شته خو دا صرف په ژبه باندې وایي په کردار او په عمل کې ورله هېڅ شی نشته دی هېڅ شی نشته دی زه تاسو ته یو خبره کومه یوه کنده ده ټیک شو او اور پکې بلیږي که نه او تا ته یو سړی ووایي چې یو 10,000 روپۍ راکړه نو د دې اور نه بچ کېږي که نه ورتاوم دی ورته وایي 10,000 10 لاکه واله خو دې اور ته مه موله داسې ده که نه ده ټیک شو اوس مونځ فرض دی که نه دی دا خو راته پته چې مونځ خو پرېښودو ځای خو کم یو دی جهنم دی که نه جهنم دی که نه هر یو سړی پې پوه دی چې مونځ پرېښودل ګناه کبیره ده او دې سره سړی الله دې نه کړي خو د الله رحم دی خو که مونځونه یې قضا کړي او مړ شو جهنم ته به ځي یو د الله قانون دی یو د الله رحم دی ټیک شو نو ده ته ووایه مونځ ټایم دی او که او دې نه کو جهنم ته غورځېږي ده د مونځ پروا شته ناوړه قضا دي شي که نه څه خبره ده نو دا هسې صرف د ژبې خبرې دي که نه دي خبرې کو ده ته پته وي چې دا مونځ قضا کول اور ته وردانګل دي ده به قضا کړی ده ته پته وه چې حرامه دی ګېډې ته اچول اور د جهنم اچول دي ګېډې ته ده به حرامه خوړلې وه کو ده ته پته وي چې زه دا پردی پوله ومه دا به په ورځې د قیامت زما په دې غاړه کې د ومې ځمکې پورې پرته وي ده به انچه ځای د چا اغستی و خو دا صرف د ژبې خبرې دي دې په زړه کې ځای نه دی نیولی دې په زړه کې ځای نه دی نیولی اصل خبره دا ده چې صحابه کرام چې 3,200 لکو ته شکست ورکوي د هغې ایمانونه مضبوط و زموږ ایمانونه کمزوري دي د دې وجې نه اوس د مسلمان سره او د کافر ډنډه ده په هغې وخت کې به 2 خبرې وي ایمان راوړه یا جهاد ته تیار شه 2 خبرې وي ایمان راوړي مسلمانېږي که مسلمان شي بس محفوظ ایمان نه راوړي جهاد ته تیارېږه اوس موږ کافرو ته څه وایو تاسو راته څه مه وایئ ګورئ موږ څه وایو نه خو تاسو موږ پرېږدوئ دا ورته وایو که نه وایو دا ورته وایو که نه فلسطین کې ورته سوال منت نه کوو دا کومه خو چې اغستې ده دا ستاسو شوه خو دې نورو مسلمانانو ته څه مه وایو نو داسې ورته وایو که نه وایو دغه ورته وایو وجه څه ده ولې دې حد ته رسېدلي یو صرف ایمان اسلام تر ژبې پورې پاتې شوی یقین په الله وکړه داسې خلک مې پکې لیدلی دی ما ته ټلیفون کېږي د یورپ دپاره خپل ایمان خرڅوي داسې ده که نه ده د یورپ د تلو دپاره خپل ایمان خرڅوي ما نه تپوسونه کېږي وایي مولي صاحب زموږ نه چې انټرویو اخلي موږ ته وایي چې ولې ځئ مختلف جوابونه ورکوو خو چې دا ورته ووایو چې دلته کې موږ د دې مسلمانانو نه تنګ یو نو بیا خو په اسانه پرېږدي هسې دا ایمان خرڅول دي که نه دي یورپ ته چې ځي ابستانه تپوسونه کوي نو دوی ورته وایي موږ د اسلامي نظام نه تنګ یو دا نشو برداشت کولی موږ ځکه ځو دا ملک پرېږدو نو هغه ورته وایي ټیک ده هسې چې ته ورته ووایي چې زه د مسلمان نه تنګ یم د اسلامي قانون نه تنګ یم ته مسلمان پاتې شوي یهودي ته وایي عیسایي ته وایي بل کافر ته وایي ما د یورپ ویزه راکړه ځکه دلته کې زه اسلامي نظام نشم برداشت کولی اسلامي نظام کې ژوند نشم تېرولی دا مسلماني شوه لکه صرف د هغې ځای د تلو دپاره یو سړی ایمان خرڅوي زموږ دغه ایمانونه پاتې شوي دي او بیا موږ وایو چې مسلمان کمزوری دی مسلمان کمزوری دی
الله تبارک وتعالى دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې زمونږ ایمانونه مضبوط کړي، الله تبارک وتعالى دې زمونږ په زړونو کې خشیت الهي کینی، د الله نه یره، د الله نه یره، د الله نه یره. اصل شی دا دی د الله نه یره. الله دې زمونږ په زړونو کې د الله نه یره پیدا کړي.